زمنګ دی مرګری محمد قریش اورنگزیب او شاکر د سایل سے به دو شیرونه راکله چې پزان کدی اور اولګو نو ځان باندې پیدا شي پزان کدی اور اولګو نو ځان باندې پیدا شي د ځان نه خبره پتنګان باندې پیدا شي او منم چې د پچم در کیبانو بچایدا منم چې د پچم در کیبانو بچایدا خماوی قدر نشم نو ګومان باندې پیدا شي او اے ناوی د وطن اے ناوی د وطن بند زمرون خالقیږي یو زل په ډولای ته کو جنجان باندې پیدا شي مرګرو د دې پروګرام اخیری سندرغاره یو داسې پنکار چې دنن نسو کالا گاو د پښتو په موسیقۍ د پښتو په سندرو باندې جمودو په یو ځای ارسو درې دلیو الله پاک یو داسې سندرغاره پښتو جبې لور کو یو داسې موسیقار ول ورکو چې د پښتو غزل د پښتو نظم د پښتو سندرې له یو نوی اسلوب ورکو یو نوی طرز ول ورکو او په خصوصي توګه د پښتو ټپا په نوی نوی طرزونو کې غوي د تیرو سلويختو 50 کالو راسي د پښتو ټپا خلکو په یو انداز کې وي خودي موسیقار دې سندرغاړي زمنګ دې ډېر عظیم ګلوکار هغه له نوی نوی شکلونو ورکل او د پښتنو زړونو او ذهنونو ته ورکوس کړل نو څه کزه دا خبره کوم چې کله د ماستر علي حیدر نوم راشي نو که پښتانه خپل ټوپای په خکر کې نو دا به په ځای وي بې ځایه به نه وي زه خپل دغه ډېر خوږ او ګران مشر مې دی یار مې هم دی مرګری مې دی ورور مې دی په دې شعرونو راغواړم چې پتا مینې دل سو ځانونه مو هیره کړل پتا مینې دل سو ځانونه مو هیره کړل د امن د خار خلقو فکرونه مو لم بکړل او جانانا جانانا چرته مونږ لم تندول شونډي راوړه جانانا چرته مونږ لم تندول شونډي راوړه مونږ سومره ارمانونه ستاد سره صدا کړل ډیر پمینا ډیر پیسې ته ډیر په احترام راوړی زمنګ یار زمنګ مرګره ماستر علي حیدر د دې دور د پښتو جبې ډیر لوی فنکار دوستانو کمل گری چې ولاره په څه کې نه فند کوي عجیب ادا چې ګران ملګری نزار دومره یو یو شعر دومره قیمتي قیمتي شعر وای ماشاءالله او تاسو څوک دی خو ځي څوک دی خو ځي خپل خپل ځای کې نه کسو دل غواړي او ډېر خلا او کسو مهرباني کوي اساره نو کې نه مهرباني کوي تاسو شي یو ډېر ښه غزل یقینا چې ما سره په ډایره کې نه او ما په لار لارو لیکلو د فن سلطان سے پخا بلکې ستاسو د ټولو د پخې غزل دا غزل موږ ډېر ګران محترم سندرغاړي خیال محمد صاحب ویلې ده خو زه کوشش کوم خدای دې وکړي چې ستاسو د پخې وګرځي دا غږ نمکې د باسي نه سلځي یو څو شعر لکه د خوبا چې بیدار شي سړی مین چوکڑی نو خیار شی سڑے دجل خوندونا دجل خوندونا ٹول پمین کی دی چه محبت نا کوی خواشی سر گل پزل سر اکرم گل پزل سر اکرم دا ازمون سگی لدار
பலோ போரும் சுந்த பிரதோன சகிலதான்